ஹதை திருமல்கிரி சதுல்லானே சந்திரபாபு.
چه آغا پا هر وطن کیوی چه پختانه وی نمونگو تا دختر مبارکی ویو دا دعا سرا چه اللہ دا خاد و خوشحال او آباد پختانه داری دا شمشاد دا تلویزن دیر منانا او نسار صاحب ستاسو دا همکارانو دیر منانا چه دا پختانه پا دا سه لند تنگ وقت را تور شوی دی او دومرا خکول پروگرام جور شوی دی دا دیر منانا دا شمشاد دا تلویزن دا طرف نا یو اٹپیز دا ناستو میلمنو تا ڈالائی قوما کستا تو جادت شمشاد وائی پختونیم پختو ویما پختونیم پختو ویما کسوک پختو از دکوی استاد ایما دیر خو او پدرنو درن دا علم غریم پدرنو درن دا علم غریم پس پک اس پک دا دیرانا خزل ایما دیر خو او نزار صاحب ستا سو دخلی یو ٹاپا منگڑی راورو نو نن بزد خپل طرف نه او د دې میلمنو طرف نه شمشاد ته ډالای کوم پټکې دې پاس پتندی کې دا پټکې دې پاس پتندی کې دا پردې وطن دې چې ډاډا در باندې ما ډېر مننه او جی صاحب ټپې زوم کوم ما ته ټپ راځه کړه چې دا ډېرې خلې ډېرې خبرې دا ډېرې خلې ډېرې خبرې د چا چا خلی له بر غول جوړوم ډاکټر صاحب ستلم شي ک خپل په جنگلورا سره کوي د کتون کو سره اختر مبارک شه ډیر مهرباني زار صاحب ز د خپل طرف اول دی ټول بختانرو نو ته اختر مبارکي وایم چې کم دل تک موجود دی او کم په پاکستان کې دی په افغانستان کې دی او د دې علاوه په دنیا په هر ملک کې دی او مسافر دی الله پاک دې ټولو ته خپل مد ثواب وکړي امين او زما طرفا یو پیغام ز پخپل لکه همیشه را سوچ کوم چې زمونږ په وخت کې مونږ پخپل زندګی کې هغه د اجرو محفلونه د بیټګونه محفلونه ما ټول کتلی دي او الله پاک داسې وخت راولي چې زمونږ راتلونکي نسل چې کوم دی هغوی هم هغه د اجرو او د بیټګونه محفلونه وګوري دا زمونږ یو ډېر لوی ارمان دی ډېر مهرباني تا دو اجرے جے کرو کم ما تیری پوجرے اگر ٹپا رہے دکھڑا چھ تا دو اجرے میں پل راغون کو تا دو اجرے میں پل تالک او زد گاون جینے کے اس راغون ڈاؤن نو کہ پادشاہ بچا تر تر زو خو کہ پادشاہ بچا لا زو چر سندر خواست کوما دخفل یو ڈیر خوگ او ڈیر گران مرگری پدی شیرنو بانی چھ پا گل مینی دل سو زانو نہ موہی رکھ لو پگل مینی دل سو زانو نہ موہی رکھ لو د ہمن د خار خل کو پکرو نہ ملم بکل او جانا نہ چرت منگلم تندول شنڈی راوڑا جانا نہ چرت منگلم تندول شنڈی راوڑا مون سمرار مانو نہ ستا د سر صدا کا کل تا دے چرکے پاس چا بچن